بسم الله الرحمن الرحيم. زه خبر کومه ډاکټر مهدی اسلام آباد نه د ډاکټر مهدی هارت سنټر سره مونږ سره دلته ډیر مریضان راځي چې باندې هارت بلاکیجی زی دلته کې مونږ دوه قسمه علاج کوو. دلته کې یو ای سی پی کوو د بغیر اپریشن د بغیر سرجری بغیر سټنټنګ بغیر کټ لگے اور بغیر پین پینشن نه کیږي. دیکھے دا یو 15 ورځو کورس دی دا دے کے منگا یو رز یو گھنٹے تھا پر روزانہ راضی. بل دویم کورس منگا دل تک ہو دا ڈی ٹاکسیفیکیشن دے تھا وہی دا کیلیشن تھراپی دا 10 سے مریضان منگتا راضی چے دا بعد ہارٹ بلاک جی سی دا شریانوں نہ تنگشوی چا بعد دا رگو نہ تنگشوی اگو دا پر منگا دا ڈرپ ذریعے علاج کو دے کے منگا یو مختلف ستنے اچو ڈرپ کے دا 10 سے کار کے چے رگو نہ کی چے بلاکیج راغلی کنا دے کے بلاکیج سنگا جوڑی گی دا دندا چ کولیسٹرول جاتی گی کیلشیمی زنک کی آئرن لیڈ دا زہریلے مادے جی تو وہی دا ٹاکسنز آف دا باڈی دے سر دا اگر ملوشی اور بیا تھرو یورین تھرو کڈنی تھرو متیاز آگا دس فلش سی آگے سر دا دس دا جسم نو وزی لگا تاسو کچن کے اگرے چی لگا تاسو سنک چی بنشی کا نا آگے کہ دا چکنائی راشی تاسو برا آگا تیزاب یا سوئی پر دباد او غرض وئی آگا نالے تھا بالکل سپا کی گئی دے دا دیستن و سردا او غرض دا ڈرپ کے مگا داستنے اچولی دے دے کے داستنے مگا اچولی دے کے دا ڈرپ کے راضی دا او تاسو دا رگونا ٹولا دا سپا کی دے سر دا دا کم از کم مگا شپک کورسو رکو ہفتے کے یوزل کو دا کورس دے سر دا دا خلقو باندے چی دا مریضانو باندے چی سیمٹمز راضی چیسٹ پین کی گی دھڑکن تے آزی جاتی ہے کہ بعض اوقات سینے بندے بوجھ راشی یا گھبراہٹ راضی دس دا ٹول سیزونا مرو رو سر دا کم شی او بے دس ختم شی تا مون سر دا مریض راغلے اٹکنا سم دے دے مورانیا مورانیا دے دے نم دے دے سر دا زویم دے تا دن دے دے شپگم کورسو شو اور دین اللہ مونگا تپوس کھو چی دا سنگا طبیعت دے مکہ سنگا ہو سنگا خور اسلام علیکم مورانیا مشورہ دا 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 زویم دی خبر دی سراو دا فہیم تا دی کسا ایڈ کرے تا خلکو تصوی اصل کی لگا دینا چکم دتا شو تا ولا گل ڈرپنا لگا دینا مخ کی دتا ڈیر زیاد تکلیف ہو ٹھیک دا لگا ہارٹ بیٹ پہ زیاد شو چرے بے والے سابے بندہ شو ڈیر زیاد تکلیف ہو چکر تا شو دا ڈرپس ولا گل تقریبا ننزم گش پیغام سرا دی جی جی بالکل بالکل نغینا پس د دې ولا ډیر زیات مطلب کم درد تکلیف او ډیر زیات ختم شو بالکل نشته درد تکلیف ٹھیک ده اوس وخت بل دا روټین کارونه مرونه او ماشاءالله ګرځي بازار ته ځي خاص په دې خو چکر لګي او ماشاءالله خزه زبردست الله تعالی شکر دی ٹھیک ده ته سب خلکو ته سب مشوره ورکې ته زما خو مشوره دا چې اپریشن دی یا نو د زموږ رشتہ داران دی غي شو اپریشن نو غي وسم لا ټیک نه دی هغه ته ډیر زیات تکلیف دی نو ریو دا سیاري او دې ته ایشوز دي زما ټول ته داسې هغه دا پوښتنه درخواست چې ټول دلته راشي بغیر اپریشن دی دا ډریپ شو لګي یا داسې نور هغه ډاکټر صاحب سره دغه کې مشوره وکي او هغه دې زینو کې علاج زما ټول ته دا مشوره ده. ډیر مهرباني فهیم صاحب او موریتانیا تاسو دا وکړل چې د سه موږ سره ټول ورځ کې مختلف علاقو نه دلته کې خلک راځي ډیر اسماعیل خان راځي پېښور نه نوخار نه لاهور نه ایون سن نباد اوقات سکھر اور میر پورنم دلتا مریضن راضی اور ٹول دلتا کہ شفا یاب کی اگر ورتوی کہ دا آپشن فار پیشنٹ ود نو آپشن د کم خلقو دا پارا کم مریضان دا پارا سے آپشن نہیں کنا اگر نہ بائی پاس کولی شی نہ سٹنٹونا پارا پکاری گی اگو دا پارا زما خیال دے دا دیر خا آپشن دے یوزل تاسو دلتا راشی کم از کم دلتا مریضان تو ملاو شوئی اگو اٹینڈنٹ سر ملاقات ہو کئی خپل تسلی ہو کبھی تاسو زما یوټیوب چینل باندې مو ګورئ ټیک ټاک باندې مو ګورئ او خلکو ریویوز مو ګورئ تاسو ته خپل ولګی چې دبل تاسو مو خا خپل مونږ کار کوو او خلکو خدمت کوو ته ډیر ډیر مهرباني پما خم خا شکریہ اللہ حافظ.